فرشتیا چې تبا دی زکه ډیر ویم چې زه ریاکشن ویډیو غانې نه کوم خو تاسو دا ویډیو ګورې ټیم دلنن بیخی نه خرابو ډایرکټ در باندې دا ویډیو غانې ګورم او فیصله تاسو په خپل باندې وکې دا ویډیو غانې ګورې دا آغاز باگل دا وی غریب تبا دی دیر زیاد پا پرده که بی ویڈیو گانه کولی چاله بی ریپلیم نور کولا او دیر زیاد چه کم دی دا خپل لباس و دا خپل پختو خیال با دی ساتا نن سبا دی کم کارون استارت کردی دی دا خپل شهرت تا پارا دا خپل یوسو پیسو دا پارا تیم دا لکت یه نه خرابون دری سلور خبری کم و دا ویڈیو بندوم و بیتاسو تا شیر کم و صرف گیره پا دی راشی چی منگو تاسو آغا خلق نسپورت کو کم چی دا اسلام دا پارکار کئی کم چی دا پختو دا پارکار کئی کم چی دا دی معاشره دا پارکار کئی منگ داسی شیزونا منگ چی کم دی سپورت کو او داسی شیزونا منگ لائک کو او داسی شیزونا منگا شیر کو او گورا نن دا دی پا ٹک ٹاک باندی سم را پال ورز دی خدا بیا هم دا نور پال ورز دا پارا دا داسی کسم دا ویڈیو گانه جوڑی مقصد می ده ویډیو دا نه دی چې زه چا پس خبرې وکم مقصد می دا نه چې زه چا بې عزتي وکم زه کوشش کوم چې د ریاکشن دا ویډیوګانې زه نورې ختمې کړم زه چا پس ویډیوګانې نه کوم خو زه مجبوره شم زه ډېر کوشش کوم چې زه اسلامي ویډیوګانې جوړ کړم زه چاره لاړ شم د چا آواز اوچت کړم د پښتو دپاره د اسلام دپاره خو زه مجبوره شم نو دا سره تاسو ته ویل غواړم چې برای مهرباني لاس درته نیسم زه تاسو ته دا نه وایم چې تاسو ما سپورټ کړئ یا ما لایک کړئ او یا زما ویډیوګانې شیر کړئ ما پرېږدئ خو هغه خلک سپورټ کړئ کوم چې د اسلام دپاره د پښتو دپاره د دې معاشرې دپاره کار کوي داسې قسمه خلک مه سپورټ کوئ برای مهرباني چې داسې قسمه خلک مه سپورټ کوئ چې هغه زموږ د اسلام دپاره نقصان زموږ د پښتو دپاره نقصان زموږ د معاشرې دپاره نقصان جوړیږي دا گناه دا چه زما استادا زو تراشو اول یو سړی په سر وخیجو خی مشهور کو نو چې هغه بیا دې غلطو کارونو ته لاس واچوو خی مخکې کو نو بیا موږ راشو نو بیا هغه پسې ویډیوګانې کو هغه پسې خبرې کو نو چې موږ تاسو ته پته چې دا انسان داسې انسان دی نو ولې ورته تاسو سپورټ ورکوئ دا ویډیو رانه اوږدیږي امید لرم زما په دې میسج به تاسو پوه شوي هغه حالت سپورټ کې څوک چې د اسلام دپاره د پښتو دپاره د دې معاشرې دپاره کار کوي داسې خلک مه سپورټ کوئ ډېره مننه کوم د ټولو دوستانو د ویډیو د کتو د ویډیو د شیر کولو په لور ملکې اثر له ورکې اجازه تر بل ویډیو پورې په لوی الله وسپارم د الله په امان.